خاوند سوشيال ميديا تو بخبل ما خاوند مش هو هالميجي ما زمان سدين انا زوري زغط خاوني سنجل سالي كده قسم فانا تستاني شوي اشتري دفن شيء وسري او بايس جبل تشيب دوستانو دوستانو دا تيب ولتيسكي مو تاسو خاصم دبل تيب تاني من تيب كده سو دا كملو تيب سي ټول ملګری شیشه وټه کوي قربان هم شمل ټول شیشه وټه کوي ټول ملګری دوه پیسې وټه کوي شابه کوي ملګرو ټول دوه پیسې وټه کوي ټول ملګری دوه پیسې وټه کوي قربان هم شم نن دا شیشه نه دسه ګایس نن دا 1 مليون صورته وي 1 مليون لیک راته پورا کې په شیشه وټه کولې سم نه کیږي صرف شیشه ټکول دي تاسو نه پیسې نه کټ کیږي سم نه کیږي صرف دا شیشه ټکاوي او دا نه لاندې شیر کوي که ستا د تا د 1 مليون لایک پوره شین سبو شي ښه بس صحیح ده سم نه کیږي خو بس پوره خو بشي کنه او د ځان نه د غټ ماسک چولې دي او مړنه مړه صحیح دي ٹھیک دي بس یو کار کا بوجي ا د سترو غټه بوجي روړ اغه کی کنه سترو کی سوري سترو پر سوري کدي سبا کی کنه ټول به پټي د سترو بوجي یاسین مرنه یاسین تا خو زتا ته مې درولم خو بس تم سم دوکه باز توبه خدای دروغ مو آیا چې کم کار نشو کولی نو دروغ مو آیا شیشه ټکوا دروغ جن ما ته بوجه بوجه مو آیا ځان ته دګری دا ډوکو امیلا قسم دې چې دا ډوکو امیلی عادل جان مننه څنګه عادل الا عادل وته یو ورو وشته څنګه عادل نا دا زما زوړ ګفتر دی ډیر مو د پسرانې څنګه خی څه مطلب ده دل د پاره زه د چا ویلکم نه کوم صحیح ده اخلاق هم پکار دی صحیح شو ډیر بکیږه را بکیږه مزه ما مخکې والله کم بدنصیب بچی بچی تاسو سره واده کوي پته دې چې کم سپیره والے بھائی سم سپیره به ته چا ته سپیره مو آئے صحیح ده زما هو تاسو سره واده خو نه کوم چې ته ماته تسپیره ته اوس واده هو تاسو نه کوم زه تاسو سره زه پتا وم دا چا خبره اوس مې د خلینو سره پسپینو مې مرا ولا بیا و جاړي پسپینو راشه پسپینو راشه کله باندې کا گایز شوال ټیپ ادله مننه دا اوس پتورو لګي خو پسپینو خبرې کا پتورو ملګي اوسه تاسو خبرې کې سمالو پونو والے وعليكم خبره السلام کوله غروس مې د خولې دو جان سیب ها ا مریم سره ناس ته خو سپورټ وکم واه واه اے الوا پونو والا پانچو والا تا مو کې په پاتلو کې وای بنگړي خرڅول لا رښتیا دي کی دې چې د خلینو مې څه سوبوا سم ما خپل بنگړي خرڅ کړی وای تا مخ کې نه خرڅول لا رښتیا دي ما دا خو چاوي دا یو چې دي کنه تو وي خرګاډې وې کوله دا اشاری او خو یې غوې وکړه اته آ بابا اته برا سره وی بالکل ته برا سره خبر غاړې خبره ده کنه چې ما وعليكم السلام فنان سنگ خې ته به تم خدي نو ته ما ته صرف دا خبر وکا ها ته ما ته صرف دا خبر وکا دا غټه خولې ده غټه شکرې خولې په خیر شه تل لا نشا او پتاشه او پتاشه وای الله پیدا کړو ما پسې را لېګلی به به دنیا باندې سي بو شیر زماره ویلکم دي به دنیا باندې سي بو جی به دنیا سي بو جی پس بو جی پس خبره تاسو پالتو شی مړه تاسو پالتو وي او ته ځان ته د کتي مړه پاسه مړه ما ته خبرې کې تاسو بي مقصد نه مر خبره مکه اوسه ما مخ کې صحیح ده دا ټیک شو اوکې نه ته ګیم غټیو نه زه غټم انا ما دایو لاست ګیم پلی کړه اړو کو مین نه نه لاست ګیم پلی کړه پلی کړه وګورو څه کوي سکولا سه ممتاز رویو ګفتر دې راځي نن د سنگ قسمت بند نه وي پته نه لګي مړا بس څه کار کومه نن ستا قسمت بند دی نن د قسمت سره بند دی نن لاس ته د قسمت بند څه کړه غو کېره ا ته چا خبر او یو ګفتر ته پته منه کې آ صحیح خبره صحیح شو آ صحیح خبره ګفتر نه چم نه زما چې سنه زما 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 ګفتر نه دوه هفته
ورا صفه دوه تو کوم سونو غټم سو خبره نه صحیح شو دلته گپ شپ لگا شو کله نا کله خو یو ورځ خو بده سره شي چمتکار به شي یا څه چمکتار به شي چمکتار سي چمکتار یعنی د څه کار به شي لکه سبا خبرونه نوې کیپټر براغلي زما به سم سب کوو لکه چمک چمک وال سنگ تاریو سنگ لکه چمکتار څنګه لکه چمکتار څنګه مال دې مال دې اډو کوه مې له دماغ خراب و استاد دې مال ساده تاونه دي اوس مونږ کې ګونټو نشته راوړل خو مې ته حسین سنگ ای برو نا دلغ سنگ ساده ګونټو نه کړه سنگ لکه چمکتار ته خو پوهېږې خو بس ځان دې داسې دې خلکو ته ساده کړی دی د غلو مچه پر ځای کې مه بنګېږه د سترو بوجۍ اے جنریټره اے واشنګ مشینه او نه سم تبخې سم خان بابا ښځې سم د فوډ سټیټ مشینې د خټو ګوشتو د خټو ګوشتو ډډوجي سم ډډوجي کینډ ډډوجي ڈڈوستی ڈڈوستی ڈڈو جی ڈڈوز مارا ڈڈو جی ڈڈوز مارا ڈڈو جی ڈڈوز بتی خرش پر خرش پر دور دباو تم سم خرش پر جی گرالے ورتا گرالے ورتا سم دورے مولی سم موٹوی اے سلو کسان سلو گلا قربانم شبرونو ملګرو سلو کسان سلو ګل دا ګیم را باندې وایي ته څنګه د ماشومانو پونګي مینوال ماته لګ دغه شان خبرو خوې وکړم ايش پیلیا ايش پیلیا اے مو تکی او زبیر مننه ګایس ماته لګ خبرو خوې زه دې ته وکم عزیز ویلکم شو عزیز ولې څنګه خې او کوکرا سم کوکري کینا ته په خپله دی ماته خبرې کړې دا ګورو مچا دا غوړو مچا تا باندې ما مې نو کو کنا سم د ټرک پیری د خټو کو گوشتو صرف تو کې ما ته خدای پوره کې چې کې یو کس پراشي زه تا ته وایم چې نمبر 1 پنیشمنت دی چې شاور باغې نمبر 2 دې شکل ته وګوره دې شکل ته وګوره ته به مال امبې ته مال امبو دې شي تمالم بولی او شاور باخ لري چې ما درنو غواړم مالم دی بلګر لا غواړم مالم بای زما ته په خپل به شاور بکواس مکه وکړه ګوره غلې خبرې مکه وا نو ما شاور باخ لري بکواس تاسو ته مالم بوم دا غلو مکه زما په لاره مې نه شم ما ته چا ساري سمته شته نه زما راځو زما څه کار دی زما د اډو په مل نام بو دوستان د څورو لګا سم کالا جادو زستا د کنزلې کوم د کنزلې په حرمتي کومه ته پخپل کنزلې تا د وسه کنزلې وکم دا کستا پټم ګورا خبرې کوا خبره ورا ګورا په طریقه خبرې کوا و زه سو کوم تا سپورټ نشتا نن د سپورټ نشتا نن زه سو کوم دا زما کسور خو نه چې ته په ما باندې زور وباسي یار د سپورټ نشته د څوکم د سپورټ خبره نه ده صحیح شو نه اصل کې ستا سپورټ نشته د بلې کزمون څه قصور دی یار ته له سپورټ چې دا خبره مې کوم زما مخ کې خړې سپورټ و چې نشته نو څه کې خلکو ته زه په زور هم چې راځه ما ته سپورټ وکړه زما د ما خراب دي دا خو د هر چا زړه چې دا چا زړه نه رولي نن دی ګوره نن سپورټ دې تر نن غړې وړې وې نن تر لګې ما دا غړې وړې وې ګوره سپورټ دې شو چې ما کاو چې ما دا غړې وړې وې سم کا بلې کو ته سم منتوي منتو ځان ته دې کتي ا منتو خو بیا م خو دونه مزیدار شي ته پس کوی سم نه سواري زبردست یره دوستانو وکی خو ته ما دا له خپل شو سم نه سوارو چوندې صحیح ده زبرس نن نه پس ټیک ټاک نه راځم بس صحیح نہ ٹک ٹاک تر اجازت ته چې ٹک ٹاک کینې زبر ٹک ٹاک ڈیلیٹ کوم زه بیا خپه کیږم راضا نه بس پری نه مړی راضا ٹک ٹاک څه کی څه کی زه بیا خپه کیږم چې تنه بیا به چا بي عزت کوم تنه زه به ستا بي عزت کوم په ٹک ٹاک کې دا بي عزت خلک کوم مزه کوي نه نه بي عزت خلک کوم مزه کوي څه بي عزت خبره حضور خبره نه منم صحیح شو میرا پڑا میرا پڑا
ايه زه سم بس کالا صحیح بوله جادو. لك زه بس زه بس د څه کار کوم بس زړه مې خفه دی بیا به خبر وکړم تاسو ستاله په څه خبرې کوي وای جال شتا په شړه خپه دی اے خبر اور ایسا خبر گلالی دیو تب قسم کن خبر اور اختل لبا ساروی را ولی لا نه اوس مینه دی غستی چان رات ته پاله مړه د سینو مړه رات نشي او مون کړه زه کم دې کم زه به زو ساتم او بیا بوله زه د حکم سینه وروړم ولی په خپل کمره کې ساته کړه نو مړه بیا به غسو ټو موټو کې بین بې کنه هذا ايش عم بدها خبرها ولا او شي شي برا ولي اوس ګور ما دا غنه لیکړې څه ورته وي زه چې زم کنه دو چیری برا ولي ان شاء الله ابو سره پزم زه پس په ويګ نو بیا تاسو راځي خو به تاسو دیو لګا نه زه ابو سره سم چې په خپل اف وخت کم کنه ها منډي ته بزي اوس ما تاسو چلے والی دو چیری به وایو اوس ام یو چې سالي زه ته نیم خبر تاسو په خل څه باندې په کور کې اوسېږي مو پلان نه خبر بي غیرتي بي غیرت انسان زه نیم خبر دا غي خپل مرزي ده چې سالي تاسو واغستر نه جو تاسو سره واچولا زه به جوړه راولم جوړه څه ته نه جوړه جوړه نه پوي ګړو ته ځان لك شي شي كيقولوا متابرة يا لك زعما زړه خو شي څه پتا قرباني وکم خو خبره ادا ده نه دی زما بار خلکو له بیا خو خو څه وکم د خو ته شو دوکي او زما زړه غوړ دي تا را ولا ما دا یو پتون مزدان دي سرګم دا یو پتون مدي چم گاون کې وي شم تا دم خوري ته د انسان غوخه خوري روکي غزا تخته نس شي ما تا دم خوري کینه حرام خوري زه سيد الک زه یو بل چا سره ګور ګیم وروګو شي چې لوي ګلاني خبره وره خبره وره کله کله مړه والله بده ګیم باندې خلک تن بور شي او ډبل ټیپ کو ډبل ټیپ کو مرشا عمل کو 2000 2000 2000 داخل کې تنګ شي کله کله مړي کله کله غب شپ مزه کوي مړه داخله کسي تنګيږي فاسه داخله تنګيږي ما ته کله سپورټ کو دي خلکو کله ما ته کړي جواب ته وش وي خبر ته دي بور ما ته بده یو کال کې چا سپورټ نه کړي پرې را مړي ادا بس ته کینه زه سيد او کې ډیر مننه ګوره شاته ما بس خبرونه کې سيد مخه مخ را تر سوایا شاته چې څو خبرو کې زه بیا ورته کوم ها اے ملګرو ګپ شپ په مولا کوله کوله دا موږ سي ګپ شپ ته پاره کو اوکي کول علي خپل نشي کوم خبره باندې بدل کېږي صحیح دا ګپ شپ په مولا کول قربان شم ټټ دوستانو زه یو خبره کوم تاسو ته یو منټ لا اوی